د مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خبر زولري درنوریدونکو په دې ورسېو کې افغان هوایی شرکتونو دانی وکه کړی د چې گوا کې هغه بهرنی شرکتونه چې په افغانستان کې سیالي کوي د دوی د سیالي توان نه لري او خای چې دغه شرکتونه یعنی افغان شرکتونه له دی ولیکې دو سره مخ شي دوی دا غوښتنه کوي چې دولت باید په دې برخه کې پاملرنه وکړي نن پر همدې موضوع بس لرم چې دولت په دې برخه کې څه کولای شي یعنی څه باید وشي چې رښتیا هم زموږ افغان شرکتونه دغه بهرنی شرکتونو سره د سیالي توان ولري لما سره میلمه ده د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت ویان ښاغلی ننګیالی قلتوال قلتوال صاحب ستړي مشی مننه په پیل کې سلامونه تاسو ته او ستاسو قدرمنو لیدونکو ته مننه ده چې ما ته بلنه راکړه تر څو چې دغه واقعا ډېره مهمه او پیچلې مسله ده تر څو په دې باندې بحث وکړو ډېره مننه کوم قلتوال صاحب د سیالۍ مسله افغان هغه شرکتونه چې ول کوردینونه درې شرکتونه فعالیت کوي د سیالۍ توان نه لري کیای لري نه کوي څنګه مسله ده یقینا یو خدای موجود چې ویل کی چې د افغانستان هوایی چلند یا د افغانستان هوایی شرکتونه ځوان دي نه وي دا بلا شک یقینا ولې دته د فعالیت کولو ښه زمینی هم مساعده شولې باید اوس د دې دنیا د چې باید موږ هغه نړیوالو معیارونو ته چې باید ورسیږو په پرواز کې دوه شیان ډېر زیات مهم دي یو مسؤلیت یا خوندیتوب د پرواز او بل معیاري خدمات دي خوشبختانه چې وزارت په دې وتوانېدل چې هغه لازم خوندیتوب چې مخکې زموږ شرکتونو تر یوې اندازې پورې تر پوښتنې لاندې ول یې ستونزه درلودله دا ستونزه حل کړي هغه په دې معنی چې او دا هم د دنیا یو نیوکه په دې خاطر چې اوس افغانستان د ایکاو سازمان چې نړیوال هوایی په خیاب نړیوال سازمان دی هوایی برخه کې همدغه رقم د امریکا اف ای دی چې دوی قوانین او مقررې افغانستان په ځان باندې پلي کوي بل اخر موږ وتوانېدلو چې مسؤلیت په برخه کې د دوی چې کومې ستونزې وي یا چې په معیارونو سره برابر نه بل مونکي هغه چې په معیار سره برابر نه ول تقریبا په حدود د لسونه زیات شرکتونه ول چې مونږ جوازونه باطل اعلان کړل د کوردنن او بهرنۍ شرکتونو فقط که یو چا یو دوه الوتکې مدلودلې یا په هلیکوپټر مدلودلې د وزارت نه جواز اخیستې ولی دا نیوکه په ځای نیوکه وچی هدي اقل اوس دنیا وخت چې مونږ غواړو چې په اوسنۍ معیار سره باید پرواز وکړو دله پر ډیری وسیدی او ټول چا پکې مشخص دي دله پر راغلو په خدماتو کې تر د هوسم یو اندازه ستونزې موجود دي یو به یو مثال به زتوم یو په خدماتو کې دا چې باید پرواز آن ټایم باید وسی کې تاسو فنه چې زموږ شرکتونه چې وزارت امیش په رسمي په شخصي بنه د دوی څخه غوښتل چې باید تاسو پروازونه باید آن ټایم باید وسی کې او دا غسی نور درسته نه ولی متاسفانه چې زموږ شرکتونه که داسې مرتویم چې په دې برخه کې داسې خاصه توجه نه کړي د دې کې توجه د نه عمل اوس داسې ګنګوسی دي چې ګواکې موږ نشو کولای چې د بهرنیو شرکتونو سره رقابت وکړو زمينه ورته مساعده ده فلهازه که اوس دوی دغه معیار ته ځان ونه رسوي نو زه فکر نه کوم چې دوه کاله بعد درې کاله بعد دوی وکړي چې دغه معیار ته ځان ورسي په دې خاطر چې دوی داسې یو څه غواړي چې باید دوی دغه کوم غوښتنې چې موږ دوی څخه اورېدلې دوی داسې یو څه غواړي چې باید یوازې موږ باید پرواز ولرو نه باید خارجي شرکتونه افغانستان ته ولی اصول داسې دي چې موږ ته یو بهرني کمپنۍ سره د قرارداد نه کوو چې هغه باید افغانستان ته راسي موږ د یو هیواد سره د قرارداد کوو چې هغه باید فرضاً موږ د امارات سره د قرارداد لرو فرضاً پنځه پروازه موږ حق لرو پنځه پروازه هغه حق لري هغه هیوادونو سره چې تاسو بیا قرارداد کوئ هغوی بیا دولتي شرکتونه افغانستان ته رالیږي که شخصي شرکتونه بیا دا د هر هیواد حق دی چې هر کغه که دولتي شرکت معرفي کوي او که خصوصي شرکت معرفي کوي ولی زه به اوس ګوله پر راځم بلته موږ د امارات سره د قرارداد لرو یا تړون لرو او تقریبا په 2008 کال کې هم د امارات سره یو قرارداد لاسلیک شوی دی چې په نامه د اوپن سکای باتمن څوب څو وخت مخکې تاسو سره نه اوریدل چې شرکتونه د نړۍ شکایت کوي چې موږ نشو کولای اوپن سکای ومنو یقینا وزارت هم په دې خاطر چې موږ شرکتونه نه ویدي موږ په امارات باندې ځین محدودیتونه وضع کړل فرضاً موږ قرارداد لرو د هیواد سره
هغه هیواد حق لري چې هر شرکت مونږ ته معرفي کړي هغه به افغانستان ته راسي. دغه جمهوریت څخه د امارات یو مدیر د پیژندل شوی په معیار سره برابر هوایي شرکت دی چې باید هغه غوښتل چې افغانستان ته پرواز وکړي. په دې خاطر چې هغه یو ستانډرد شرکت دی که هغه افغانستان ته پروازونه شروع کړي، زه فکر کوم چې کوم مسافر چې اوس زموږ داخلي شرکتونه لري زه فکر نه کوم چې باید ولري. په دې خاطر چې موږ خپل شرکتونه سپورټ کو او د دې غیلت څو خدمات او خوندیتوب کانوري مسلې یا پټکټونو کې بای کم کوله، یعنی رښتوله څه علت و چې کچې ته غوښتل چې هم د شرکت فعالیت شروع کینو خای چې افغان دوی بیا په دې برخه کې زه فکر کوم چې کوم شان چې په یو پرواز کې ارتیا ده هغه ټول په دغه شرکت لري په هر لحاظ کوم تاسو ورته ارنه هم اسانتیا چې موږ تاسو او دا ټول دنیا کې یو پیژندل شوی هوایي شرکت دی. فلهذا موږ په دې خاطر چې زموږ شرکتونه له زیان سره له سقوط سره مخ نشي امارات موږ ورته ویل چې ستاسو امارات شرکت دی نه یو بل شرکت دی راسي، چې هدا اقل موږ وکړ چې زموږ شرکتونه باید ورسره رقابت وکړي او موږ باید دا هیر نه کړو چې د دې تر څنګ د دولت مکلفیت یا وظیفه هم ده چې موږ باید خپلو خلکو ته د دې اسانتیاو باید مساعده کړو چې هغوی باید کم نرخ باندې او هر چیرته چې وغواړو باید دا پرواز ولرو. نو دغه لاملونو نه زه فکر کوم چې کوم اندېښنې چې زموږ شرکتونه لري زه فکر کوم چې دا بې ځایه دي. فلهذا که ته د دې امکانات یا د دې وړتیا نه لري چې باید رقابت وکړي، ښه به دا وي چې د درې شرکتونو یو شرکت باید جوړ شي، که یو شرکت جوړ شي ستاسو دا کیفیت د اوتومات پورته راځي. دا کولی شي چې هر نو شرکت سره تاسو رقابت نو بیا دا یو ډول د افغان پانګونې څخه نه ملاتړ خبره ده چې یعنی ملاتړ ورسره ونه شو حکومت په دې برخه کې څه کولای شي، یعنی کېدای شي چې له دغو شرکتونو سره کومک وکړي چې دوی له هغوی سره سیالي وکړي. یقینا اوس په زراعت په کومکونو کې دولت خصوصا د ترانسپورت وزارت له هر شرکت سره تر خپل وسه تر خپل د توانه پورې سره مرسته کړې ده. د بیلګې په توګه آریانا د ګور ستاسو ملي شرکت دی، په دې خاطر چې آریانا نوم دېرش کلنه او پنځه دېرش کلنه سابقه لري په هوایي برخه کې چې د دې سپورټ لپاره وزارت په ټوله دنیا کې ګراوند انډلینګ خدمات دي، د میدانونو خدمات دي. د خدمات د وزارت لخوا کی او شرکت تور کی چې د لارې نډيري پیسې د دولت خزانه ته راځي. موږ په دې خاطر چې وکړې شو خپل شرکتونه حمایه کو هغه مرکړي په آریانا ته مرکړي. په همدغه راز په همدغه ډول په ټوله دنیا کې د تیلو قرارداد فردنی کمپنی ته ورکړل کی. موږ په دې خاطر چې وکړې چې خپل شرکتونه حمایه کو هر یو تم د دې اجازه ورته ورکړي چې تاسو خپل ځانته امکانات باید ورکړي. بل موضوع درته تقریبا د هر شرکت لپاره چې د پارکینګ لاندینګ او نور ټیکسونه چې په دې باندې پاتې تقریبا دېرش میلیونه ډالر ډېر پیسې دي چې د وزارت په شرکتونو باندې دا قرضو. بل اخره موږ په دې خاطر چې زموږ شرکتونه حمایه شي دېرش میلیونه ډالر موږ ورته ورو بخلو، په دې خاطر چې دا هغه زموږ قانوني پیسې وي چې دوی د پارکینګ او د لاندینګ. خاص تاسو د آریانا شرکت خبره یاد کړه، خو آریانا هم یو له دغو شرکتونو څخه د جوس هم وایي چې له ماته سره مخ دي. یقینا یقینا اصلي لاملامه ته وایي زراعت جبران صاحب اصلي ستونزه ده. اول خو چې زموږ د شرکتونو چې دوی داسې ادا کړی چې موږ نشو کولای چې د نه ورسره باید فعالیت وکړو. بهرنۍ شرکتونو موضوع نه ده. اول بس تاسو ته مثال درکم او د دوی اصلي ستونزه ده چې د دوی زموږ د داخلي شرکتونو ترمنځ یو سالمه همانګي موجوده نه ده. اوس ګورئ تاسو قضاوت وکړئ، زه باید شرکت خیر نوم باید درته واخلم چې خلک پوهیږي. صافي شرکت په شل نفره پورې په شل نفرو کې زیه رابطه فرض نه خونم د قیاس کې چې په دېش نفرو کې په دې شل چې په دې خاطر لار شي دېش په خاطر تاسو په خپل قضاوت کې چې دای به کم ځنه ګټه پاید وکي. په داس حال کې چې په یوه حالت کې باید څون از یا قلب باید یو سلو پنځات یا کسان چې تومره باید وسی، یعنی فسادی باید توګي لاس فساد نه دی پوره کړی. اوس ولې هم دغه چې مسافرین کم دي او دوی ترمنځ یو سالم رقابت نشي. ګور هرات کامیر پرواز لري، صافي پرواز لري، آریانا پرواز لري. دا که یو شرکت تنظیم کی هم به مسافر فول وی او هم به زیان کی باید نیوی. بل مثال به درته وایم دا اوس به یعنی تاسو وای قرات ول سره چې د دوی تر مانګ باید ولایتونه وو ویشل شي خپل تر مانګ باید روډونه یا باید هیوادونه مشخصي. ګورم دا اوس زب کامیاب درته وایم چې کامیاب مخې دا اوس دوبی ته صافي پرواز لري، آریانا پرواز لري، فلای دوبی پرواز لري او کامیر پرواز درلودل. په دې خاطر چې اغرور کې یو وخت کې یو موسم کې مسافر وي یو وخت کې موسم کې مسافر نه وي،
اته داسې ویل شوی دی چې په دوبۍ ته په لس نفرو باندې تتللی دي نو تاسو په خپله قضاوت وکئ لیدونکي دي قضاوت وکړي چې څنګه دوی کولی شي فعالیت وکړي باید په دې باندې وزارت څو ځلې مونږ د دوی سره ناستې درلودلې بالاخره که تاسو تصمیم نه نیسئ وزارت مجبور دی چې باید تصمیم د دې تر څنګ بیا بهرني الوتکې هم همدومره مسافرین لري دغو هیوادونو ته که د هغوی مسافرینو کچه به لوړه زه فکر کوم چې تر یوې اندازې پورې به لوړه وي او تر زه فکر کوم چې تر یوې حدوده پورې مساوي ولې نور هیوادونه داسې دي چې هغوی امکانات فوق العاده لري هغوی فرضاً اوس که زه به د اماراتو درته مثال درته ووایم هغوی نه غواړي چې څو شرکت یې راسي او شرکت غواړي چې هلته نه باید به افغانستان ته باید پرواز ولري که دغه ستونزې یعنې چې حل شي زموږ شرکتونه یو سالمه هماهنګي تر منځ موجوده وي زه فکر کوم چې دغه کوم ناخوالې چې اوس روان دي او دوی سره داسې اندېښنه موجوده چې ګواکې موږ نشو کولی چې په حداقل یو کال بعد موږ فعالیت وکړو که په دغه شکل روان وي یقینا چې د دوی فعالیت به زه فکر نه کوم چې حداقل څلور پنځه میاشتې بعد وکړل شي په درست شکل فعالیت باید وکړي او یوازنۍ د حل لاره دا ده چې حداقل د دوی سره کښېني او تفاهم وکړي وزارت دغه زمینه ورته مساعده کړې ده ټول امکانات د دوی په اختیار کې دي دوی کولی شي هم په ولایتو کې پرواز وکړي هم د ولایت څخه د باندې پرواز وکړي ولی اصولا یو شی چې مداخله باید موږ وکړو چې دا شرکت دی باید دلته لاړ شي دا شرکت دی باید دلته لاړ شي حداقل یو اندازه مستقیمه مداخله ده فرضاً په دې کې بیا کېدی شي چې ځینې شرکتونو ته امتیاز ورکړل شي یا ځینې خلکو ته دا پوښتنه پیدا شي چې ولې یو شرکت دی په دغه دغه ستونزو له امله په دې خاطر وزارت داسې مستقیمه مداخله نه ده کړې ولې دوی څخه غوښتي دي چې تاسو باید حداقل باید ناستې سره وکړي خپل رولونه معلوم کی چې صافی په کوم روټ کې مسافر لري کامیر په کوم هیواد کې مسافر لري په داخل کې کوم کوم عادی اقل د پروازونو باید جوړ کړي یو ورځ صافی دی لارشي یو ورځ کامیر لارشي یو ورځ آریانا لارشي او برعکس یو بل شرکت هم راغی او فوق شرط د الوتکو د پرواز ویش څنګه د بهرني شرکتونو او د کور د نن شرکتونو مثلا بهرني هیوادونو تجهیزي په انډولي شکل باندې پرواز کوي ک مسافرین چې هر چا ډیر وي او ډیر کولای شي پرواز نه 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 اصول داسې دي چې مونږ د هیواد سره قرارداد کو فرزن امارات ته مونږ لس پرواز اجازه لري لس پرواز هغوی اجازه لري نو په همدغه شکل چې اوس په دې باندې نه دی چې مسافر د هر چا ډېر وي دا پرواز په همغه اندازې سره چې د پرواز حق